په کولډرا پروګرام کې یو بل درس موږ سره دا ده کله تاسو راځي کلیک وکړئ موږ سره یو بل د پدې کې سمارټ فیل په نوم باندې سمارټ فیل کمانډ دا کار کوي فرض کې تاسو 100 ابجیکټونه رسم کړي یو ابجیکټ ما رسم کړ داسې او دې سره فرض کما یو بل ابجیکټ هم رسم کړ یو بل ابجیکټ ما رسم کړ د سیمنس کې بل سره رسم کړ متوجه صحیح بل ابجیکټ ما هم رسم کړ دا ابجیکټ په یو دلته قطع کړی دا او بل ځ په دې کې خپل قطع شوی کنه سمارټ فیل دا کار کوي چې تاسو کولای شئ یو ابجیکټ چې کوم ځای کې قطع شوی د قطع شوی نقطې څخه بل ابجیکټ جوړ کړئ د قطع شوی نقطې څخه جوړ کړئ بل ابجیکټ جوړ کړئ تاسو وګورئ دلته نقطه قطع شوی ماته بل ابجیکټ جوړ کړئ ورن خوشیږي پکې فرض کې بل لازم ته سمارټ فیل تر لازم ته چې ما سوکا د دغه ابجیکټ څخه چې دغه یو نقطه قطع شوی دا معنی د یو ګول ساحه ده د دې نو ابجیکټ جوړ کراته چې کله کلیک وکړئ به تا پکټول واخلې د لری کې مطلب دا بیل ابجیکټ شوم سره